لچادي سترګي مسافر ته چاز د پکینا لچادي سترګي مسافر ته چاز د پکینا د دې اختر بس مزوي چی تا پکینا د دې اختر بس مزوي چی تا پکینا لچادي سترګي مسافر د چاز را پکینا د دې اختر بس مزوي چی تا پکینا د دې اختر بس مزوي چی تا پکینا نازک تلی بی پاس دغرا پسر تیروی نازک تلی بی پاس دغرا پسر تیروی نسترگی توری او دسنو وڑی دا پکینا نسترگی توری او دسنو وڑی دا پکینا د دې اختر بس مزوي چی تا پکینا لچادي سترګي مسافر د چاز دا پکینا د دې اختر بس مزوي چی تا پکینا د دې اختر بس مزوي چی تا پکینا دلتا د ډیرو پزړو یاد ورک لالی ورګي دلتا د ډیرو پزړو یاد ورک لالی ورګي نشتا سنگار او دلا سنو سرکې د پکینا نشتا سنگار او دلا سنو سرکې د پکینا د دې اختر بس مزوي چی تا پکینا لچادي سترګي مسافر د چاز دا پکینا د دې اختر بس مزوي چی تا پکینا د دې اختر بس مزوي چی تا پکینا زیڑا زوانی دا جانان تورو خاہرو او خوڑلا زیڑا زوانی دا جانان تورو خاہرو او خوڑلا بلتون را غلائے دیو زکاة لرات لا پکینا بلتون را غلائے دیو زکاة لرات لا پکینا اختر بس مزوي چی تا پکینا لچادي سترګي مسافر د چاز دا پکینا د دې اختر بس مزوي چی تا پکینا د دې اختر بس مزوي چی تا پکینا یو زیول حق د یوی زړدا سوتن کی غمونا یو زیول حق د یوی زړدا سوتن کی غمونا تر مر ور دی خوشی د ژوندانا پکینا تر مر ور دی خوشی د ژوندانا پکینا د دې اختر بس مزوي چی تا پکینا لچادي سترګي مسافر د چاز دا پکینا د دې اختر بس مزوي چی تا پکینا د دې اختر بس مزوي چی تا پکینا اوریدونکو دا ترنه په ژغ د سید مراد کلام له محترم لیکوال ضیاء الحق ریکارډینګ اساس سټوډیو لیکي مراد السلام.